بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو جمیل یم دا وخت را سره خان بادر وزیر صاحب موجود دی د فاټا سټوډنټس فدریشن سابقه مرکزی صدر خپل شمال انسټیټیوټ چې کوم د آیوش نبوش او هغه کورسونه د سیفټي چې کوم هغه په پاکستان کې خودمره نه پکاريږي خو زیاتره په بهر دنیا کې پکاريږي دغه یو خپل انسټیټیوټ هم چلی د بریلیانت کالج کې هم د خدمات په دې وخت کې یقینا دوی د خیبر پختونخوا د مختلفو سیمو سره ځوانان سپورټ کړي دي وختاً په وخت دوی سره به خبرې کوو خان بادر وزیر صاحب اول خو ډیر وخت پس ملاقات شو ځکه چې یقینا د میډیا په لاین باندې فاټا سټوډنټ فدریشن چې کله په هغه کې تاسو خدمات او موږ به د لمنډه ترړي وهلې تاسو به سټوډنټان سپورټ کول فایده به ډیره زیاته وه خو اوس راته دا ووایه چې دا کوم انسټیټیوټ دی شوال د دې لاین نه تاسو څومره خدمت کوئ او د دې مقصد بنیادي څه دی ځوانان هغوی ته به پیغام ورسوئ خپل ډیره مهرباني پیله جمیل صاحب ستاسو د ټیم ډیره شکریا ادا کوو چې په هر مقام باندې تاسو د قبایلو د پښتنو د هغې د هلو ځلو یا د هغې مسایل په سکرین باندې اعلی حکام ته وړاندې کړي دي ستاسو مهرباني شکریا ادا کوم دویمه خبره د شوال انسټیټیوټ چې کوم دی د دې 2014 نه موږ د دې ابتدا کړې وه په دې کې موږ سره سیفټي کورسز نه علاوه مختلف ټیکنیکل کورسز دي ولې که تاسو نن سبا وګورئ دنیا جدید چې کومه روانه ده مختلف زموږ د ملک سره بهر ملک ته کوم زموږ ځوانان روان دي نو دلته خو ډیګریانې ته خلکو زور ورکړی دی خو که بهر ملک دنیا نن سبا چې کم دور دی هغه تاسو وګورئ نو نن سبا ټول چې کم دی هغه سکل باندې کار کیږي تا سره چې یو هنر نه وي یو سکل تا سره نه وي تا سره که د ډیګریانو یا د کاغذونو بنډلونه وي نو ستاسو په کار نن سبا نه راځي خان بادر وزیر صاحب دا راته ووایه تاسو د ډیګریانو خبره وکړه چې هلکانو دا وخت کې موږ وګورو په پېښور یونیورسټۍ کې هم 9 مختلف ډپارټمنټس داسې دي چې په نږدې ورځو کې بند شو یا پکې خلک داخلي نه کوي چې هغه لکه مطلب د روایتي د آرټس یا د ساينس چې کوم ایم اس او یا به پکې ام فل لکانو کولی پی ایچ ډی لیول پورې نو د دې بیا متبادل سب تجویز تاسو حکومت ته ورکوي چې را کول څه پکار دي نن سبا چې زما خپل ایکسپیرینس دی د هغې مطابق باندې زه خبره کوم بی اس بېشک وکړي تعلیم یو ضروري شک دی او تعلیم هر سړي ته پکار دی چې تعلیم وکړي خو دې سره د کم ډپارټمنټ چې بندېږي نو هغې کې به یو هم تاسو ته داسې ډپارټمنټ نه ښکاري چې هغه لکه نن سبا چې کم دور دی هغې متعلق وګورئ نن سبا زه وایم چې کمپیوټر دور دی نو کمپیوټر ساینس په کار دی داسې نور مونږ انجینیرینګ فیلډ دی نن سبا دغه په کار دی خو بدقسمتۍ سره دغه فیلډونه چې دا کم ټوله دنیا کې چلیږي دغه زموږ ملک د دې کمي ده تاسو انجینیرینګ ډپارټمنټ که ته لاړ شئ سیول انجینیرینګ شو یا الکټریکل شو دغه دلته وګورئ زموږ فارغ چې کوم انجینیران دي نو هغه که تاسو وګورئ 13 کال ریشیو ته او 2025 ته نو په زرونو زموږ سکیلفل خلک چې کوم هغې سره هنر و نو هغه بیرون ملکونو ته لاړل دلته جاب لیس و همدغه رنګې دغه خلک چې دا کم ډپارټمنټ اوس خالي دي زما په خیال دغه خلک هم دغه سکیل طرف ته ټول لاړل چې څه هنر زده کړي او بهر ملکونو ته لاړ شي ځکه چې دلته بېروزګاري دومره شوله چې جاب چې ورته وایي چې نه ونه کې برابرې جابونه نشته خلک فارغېږي نو خلک اوس چا ډیګریانې کړي دي څلور لس کاله یې تېر کړل هغه اوس ایریان دي چې موږ څه وکړو هغه اوس دوباره ریپیټ ده زموږ فیلډ طرف ته ځي کمپیوټر کورسز طرف ته ځي مختلف ټریډر شول موبایل سافټویر شو موبایل ریپیرینګ شو دې ته به مخکې موږ ډېر په سپک نظر باندې کتل ځکه چې یو تعلیم یافته کس ته به دې وویل چې موبایل ریپیرینګ نو هغه به وایي چې دا خو لکه موبایل عام پښتو زبان کې چې موبایل مستري او استاد سره کښېنه او زده به یې خان بادر وزیر صاحب دغه چې کومه تاسو خبره وکړه چې یاره هلکان ډیګري واخلي او دلته که د انجینیرینګ دي که د میډیکل دي که نور دلته ټیکنیکل تعلیمي ادارې دي او دلته بیا بېروزګار وي بهر ملکونو ته ځي د حکومتي ترجیحات عموما که تاسو وګورئ چې یا روډ جوړوي چې خلکو ته په نظر راځي کارخانې بندېږي د حکومت نه به تاسو څه غوښتنه کوئ چونکې ته هم یو د حکومت سره څنګ په څنګ یو خلکو له روزګار ورکړې تعلیم ورکړې د هغوی نه به غوښتنه څه کړي او تجویز به څه ورکړې حکومت نه خو مونږ ترقیاتي کارونه خو انتهایي ضروري دي ملک لپاره خو هغې دپاره نوجوان یا تعلیم یافته کومه طبقه ده هغې دپاره څه
هنر پروګرام یې سټارټ کړی دی خو هغه رنګ نه دی چې کوم پکار و. صرف دا هم نه ده چې یو کس وي هغه سکالرشپ دپاره یا یو سیټ دپاره هغې ته اپروچ کوي هغه هلته کېږي او څه زده کړي نه وي او تش هغه سرټیفیکیټ یې غدي. مونږ ته پکار دی پریکټیکلی هنر چې پریکټیکلی مونږ زده کړو بیا پریکټیکلی زمونږ ګورنمنټ ته پکار دی چې پریکټیکلی یو کار په مونږ زده کړي بیا د هغې مونږ ته متبادل څه کار هم وګوري. ځکه چې که پریکټیکلی دلته یو غریب انسان وي هغه پریکټیکلی دی ورته یو کورس پرووایډ کړي هغه په خپل بها باندې وکړي نو هغې مخکې بیا هم لاره بندوي. نو ګورنمنټ ته پکار دی چې ټولو صوبو کې یا ټولو ضلعو کې پریکټیکل چې کم سکیل دي د هغې سینټر یې کولاو کړی شي په هغې باندې کار وکړي. بیا د هغې سره سره چې کوم هغې نه خلک فارغېږي زه سلانه به اوس هم ووایم پخوا به زمونږ فاټا ډیولپمنټ اتارټي و هغې ته دې 10,000 هغه ورکړی و سالانه چې 10,000 د فاټا سټوډنټان چې کوم دي دا به فارغې نو هغه څه و هغه تش په کاغذونو کې هغه سټوډنټان روان و. هغه 10,000 کسانو ته که دې چېرته 5,000 کسانو ته یا 2,000 کسانو ته سالانه د جاب کوشش کولې نو نن به دغه ریزلټ مختلف وي. خبر له خان بادر صاحب دا ووایه چې تاسو دلته په دې انسټیټیوټ کې کوم هغه کورسونه کوئ چې هغې ته طالب علمانو ته په بهر ملکونو کې او یا په کومو ملکونو نومونه هم راته واخلئ چې هلته ورته فایده برای راست رسي. زمونږ چې کوم سټوډنټس دي هغه خو زیات خلیجي ممالک عرب ممالک ته ځي په هغې کې یو ای ده سعودي عرب دی قطر دی بحرین دی کویت دی نو دې ملکونو ته زموږ ډېر زیات په زرونه سټوډنټان تللي دي او کم سټوډنټ هم چې تللی دی هغه باقاعده زموږ یو کمیونټي ده زموږ ټول سره په کانټیکټ یو زموږ نوي کم سټوډنټان ځي هغې ته هېڅ قسمه مسلې نه هلته او زموږ چې کم کورسز دي ټول زموږ بیسک کورسز چې کم دي یا زموږ بنیادي کورسز ورته وي چې زموږ سپیشلیټي ده هغه سیفټي کورسز دي په هغې کې نبوش شو اوشا شو آیو شو فایر سیفټي فرسټ ایډ او تما ایسو ان وي کیو سرټیفیکیشن سیفټي ریلیټډ تمام سرټیفیکیټس ته دي سره سره زموږ سره نور چې کم داسې پریکټیکلی کورسز وي چې یو ښه هنر مطلب په ملک اندروني ملک یو سړی بروزګاره پته کیدی شي او بهر ملک هم تللی شي نو دغه کورسز چې کم دي ځکه موږ بار بار وایو چې سکیل هنر زده کول پکار دي نو هغې کې موږ سره دا الکټریشن شو موبایل ریپیرنګ شو موبایل سافټویر شو داسې موږ سره دا قسم ډېر کورسونه دي. دې کورسونو فواید ډېر زیات دي. یو خو دا ده چې یو کس یو کینډیډیټ دغه کورس وکړي او هغه چېرته بهر ملک ته نشي تللی د هغه څه مجبوري وي یا هغه فاینانشلي مجبوري وي یا فیملي څه مسله وي هغه بهر نشي تللی نو هغه اندرونې په خپله صوبه کې په خپل ملک کې په خپل ګاونډ خپل کور سره جوخت دغه روزګار شروع کولی شي. هغه الکټریشن دکان ویستی شي هغه موبایل سافټویر موبایل ریپیرنګ دکان کولاولی شي او که وغواړي چې زه بهر ملک ته ځم نو په بهر ملکونو کې هم تاسو ته پته ده چې نن سبا الکټرانیک دور دی نن سبا دغه شینه او الکټریشن او دغه شینه ډېر زیات په هر ځای کې د دې مانګ دی. خان بدر وزیر صاحب دا راته ووایه فاټا سټوډنټس فیډریشن چې کله د تاسو سره و په دې کې یقینا تاسو موږ به کتل مختلف تعلیمي ادارو کې تاسو مفت مستحق هلکان به داخلول هغوی ته به هم فایدې ورکولې. اوس خو چونکې حالات داسې دي چې غزان ساتل هم مشکل شوي دي یقینا معاشي حالات خو د دې باوجود تاسو سره داسې څه مثالونه شته چې تاسو دغه کورسونه چې کم تاسو یاد کړل دلته په شوال انسټیټیوټ کې ورکوئ هلکانو له هغه تاسو بهر لیږلي دي څه فایده چاته شوې ده یا نه ده شوې عملي؟ بالکل تاسو د فاټا سټوډنټ فیډریشن ذکر وکړو مونږ ته اوس هم دغه نوم چې په میډیا راشي یا مونږ یې واورو نو مونږ ته ډېره خوشحالي محسوس کېږي ځکه چې 2013-14 کې مونږ په دې کې کار کړی دی او ډېر زیات په زرونو سټوډنټانو ته فری اکیډمیانې او فری کورسونه مونږ مهیا کړي دي. موجوده سیټ اپ کې شوال انسټیټیوټ کې د 2014 نه 19 تر اوسه پورې مونږ دا ویلی شو چې په زرونو سټوډنټانو ته که مونږ انټرنیشنل سیفټي کورسز نه دي ورکړي خو مونږ انګلیش لینګویج شو کمپیوټر کورسز شو دې نه علاوه سیفټي ټریننګ شول نو دا هغه اوس هم تاسو زمونږ باقاعده زمونږ په ویب سایټ باندې یا زمونږ سوشل میډیا چې کم پیج دی په هغې باندې کتلی شي. دې نه علاوه بهر ملک ته باقاعده مونږ خپل سټوډنټانو ته یا چې کم کسان زمونږ نه فارغ یا ضروري نه ده چې مونږ نه فارغ کم هغه قبایل یا خیبر پښتونخوا سره تعلق ساتي چې هغې سره څه سکیل وي نو هغه باقاعده مونږ په بهر ملکونو کې سپورټ کول ته هم زمونږ باقاعده سیټ اپ دی او خپل سټوډنټانو دپاره اکثر زموږ دغه پیکیج وي چې اوس هم دې منت کې موږ 3 کسان ولېږل فری ویزه باندې 13 منت باندې مو لېږل او را روان هم زموږ پروګرام دی. موږ سره چې کوم غریب سټوډنټس دي
نو هغه مونږ په فکس سیلري باندې هلته لیږو به که دا زمونږ هلته خپل سیټ اپ دی، هلته رهایش دی، هلته پوره زمونږ ټیم دی هغه سپورټ کوي. هغه ایون چې د ایرپورټه پورې هغه ایرپورټ کې ویلکم ته ورته ولاړ وي. نو هېڅ قسمه داسې انشاءالله زمونږ سټوډنټانو ته به څه ایشو نه وي او مونږ کوشش کړی دی د رهایش نه ونیسه کانې پینې پوره چې څومره هلته د جاب اپلای شو یا جاب انټرویو شو مکمل زمونږ هلته ټیم ناست دی او هغه یې هینډل کوي. خان بهادر وزیر صاحب چونکې ته خپله هم ځوان یې ماشاءالله الله دې ځواني لره، دا وخت که موږ وګورو د خیبر پښتونخوا یعنې د پښتني سیمې ځوانان عمومي طور که موږ ګورو مایوسي ده خوره ده په دې ځوانانو کې. پیغام به څه ورکوئ، څه داسې رڼا مخې ته راتلی شي چې ستاسو د پیغام په ذریعه باندې دغه ځوانان په هغې عمل وکړي او خوشحالي هم راشي، د مایوسي لرې شي؟ ټولو نه پهله خو زمونږ په مذهب کې مایوسي ګناه ده. زما پیغام دا دی چې لکه مایوسي نه دي کول پکار، بل د خلکو خبرې چې کم دي هغه مونږ ته پکار دي چې اګنور کو. ما ته یاد شي 2013-14 کې زه پهله د فاټا سټوډنټ فیډریشن پریزیډنټ وم، خلکو مختلف خبرو کولې زمونږ کلیوالو یا زمونږ یار دوست چې دا اوس فضول کیسو کې لګیا شو، دی نه به ایجوکیشن خراب شي یا دی د مستقبل خراب شو. الحمدلله ما فاټا سټوډنټ فیډریشن کې ښه وخت تېر دی، ما سټوډنټان هم سپورټ کړي دي، ما ټریپل ماسټر کړی دی، ما خپل تعلیم هم کمپلیټ کړی دی بلکې د نورو خلکو نه مې په ښه انداز باندې کمپلیټ کړی دی. ټریپل ماسټر مې کړی دی. بیا ما په خپلو وسایلو ما یو وړوکی سیټ اپ یو وړوکی بزنس سټارټ کو. الحمدلله نن دا یو اکیډمۍ سره سره زما هاسټل هم دی، زما سکول هم دی، زما کالج هم دی. زه هر زمونږ هغه تعلیم یافتنو جوان ته ویم چې مایوسي نه هېڅ هم نه جوړېږي. دغه مایوسي به ماتول غواړي، په خپلو مټو مخکې راتلل دي، صرف پهله بسم الله کول دي. انشاءالله چې یو ځای کې به مایوسي دته د مشکلاتو هېڅ خبره نه راځي. یقینا د خان بهادر وزیر صاحب یو ځوان دی، د دې شمالي وزیرستان سره تعلق لري، یو داسې علاقه چې عمومي طور د جنګونو ښکار ده او د ډېر وخت نه را روانه ده. اوس هم حالات دغلته جوړ دي، خو د هغه ځای نه راتګ او بیا په پېښور کې او بیا د قبایلي علاقو او ورسره د خیبر پښتونخوا د مختلفو علاقو طالب علمان سپورټ کول او عملي هغوی ته روزګار ورکول په ښو ملکونو کې، دا یو لوی ګام دی. دا دغه د دوی پیغام هم تاسو وورئ چې مایوسه کیږئ، ما داسې تعلیمونه وکړئ چې په پاکستان کې هم تاسو ته فایده وي او په بهر ملکونو کې هم انشاءالله موږ به تاسو ته مختلف قسمه موضوعاتو باندې ضرور خبرې وړاندې کوو. مننه.